أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم نن موږ ډسکس کوو discrimination price discrimination د هغې definition او د هغې types price discrimination چې دی هغه څه شی دی د definition داسې دی چې the charging of different prices to different customers or categories of customers for the same product مطلب دا چې product چې دی هغه same دی خو د different customers نه یا د different groups of customers نه چې دی هغه موږ different price چې دی هغه چارج کوو او product چې دی هغه same دی مطلب product چې دی هغه same دی او price چې کله موږ چارج کوو د different customers نه چې دی هغه different چارج کوو یا د different categories of customers نه چې دی هغه موږ different price چې دی هغه چارج کوو where the difference in prices do not reflect the quantity, quality or any other characteristics of the item supplied خو مطلب دا کم price differences چې دي دا د ګډ پرې کوالټي کې څه فرق نشته کوالټي چې دی هغه سیم ده یا په کوانټټي کې هم څه فرق نشته کوانټټي چې دی هغه هم سیم ده خو موږ چې دی پرایس چې دی هغه ډفرنٹ چارج کوو اوس پرایس چې دی هغه ولې ډفرنٹ چارج کوي چې په کوم ځای کې ډیمانډ چې دی هغه ډیر وي نو هلته کې به خلک چې دی هغه ډیر پرایس چارج کوي او چې په کوم ځای کې ډیمانډ چې دی هغه کم وي نو مطلب هلته کې به خلک پرایس چې دی هغه کم چې دی هغه چارج کوي مطلب پرایس ډسکریمینیشن زموږ سره یو داسې پریکټس دی چې په هغې کې کم پروډیوسر چې دی هغه ډفرنٹ پرایس چې دی هغه چارج کوي فار د سیم ګډ دپاره چې د هغې کوالټي چې دی هغه سیم وي او د هغې کوانټټي چې دی هغه هم سیم وي اوس څه کنډیشنز دي هغه کنډیشنز باندې چې دی پرایس ډسکریمینیشن چې دی هغه بیس دی کنډیشنز فار پرایس ډسکریمینیشن a number of conditions must be satisfied for a firm to be able to discriminate on prices مطلب اوس هر یو دغه چې دی هر یو فرم چې دی یا هر یو کمپنی چې دا خو پرایس ډسکریمینیشن نشي کولی مثال په تور باندې ګوډ له چې دی مطلب په دې ګوډ کې به څه کوالټیز یا به چې دی په مارکیټ کې څه دغه د هغې د وجې نه به دی ډسکریمینیشن کولی شي په پرایسز کې نو په هغې کې زموږ سره په هغې کنډیشنز کې لولنی کنډیشن دا دی کنټرول اوور پرایسز چې دا کم پروډیوسر چې دی د ده په پرایسز باندې کنټرول شته او که نشته اوس فار ایگزامپل د سره په پرایسز باندې کنټرول وي نه نو مثال په تور پرفیکټ کمپټیشن دی په پرفیکټ کمپټیشن کې خو چې دی کم پروډیوسر چې دی هغه پرایس ټیکر وي د هغه په پرایس باندې څه هغه نه وي اصل رسوخ نه وي د هغه پې څه پاور چې دی هغه نه وي په پرایس په کنټرول کېدو باندې نو په داسې صورتحال کې چې دی څه کولی شي دی هېڅ هم نشي کولی مطلب دی پرایس چې دی هغه دی پرایس ډسکریمینیشن نشي کولی نو لومړنی کنډیشن دا دی چې دا کم پروډیوسر چې دی دا کم فرم چې دی د به کنټرول اوور پرایسز د پرووایډر اف د سروس مسټ to a certain extent to be able to influence the price مطلب دی به پرایس دی هغه انفلوئنس کولی شي otherwise would not have the possibility of implying different prices otherwise دی چې دی به پرایس کې ډسکریمینیشن نشي کولی ټیک شو دویم چې دی زموږ سره کنډیشن دی اکنومیک مارکیټ پاور چې دی کس چې دی د هغه مارکیټ پاور چې دی هغه شته او که نشته economic market power is required in order to discriminate on prices مطلب economic power چې دی هغه پکار دی market power چې دی پکار دی چې دی په discrimination وکړي په prices کې and following on from this the practice of price discrimination is in itself a strong indication of economic market power چې مطلب ستا په مارکیټ کې څه پاور شته که نشته مطلب ته دا ګوډ چې دی دا ته د ګوډ چې دی سول سپلایر یې او که نه دی نور شی هم کمپیوټر دی که فرض کړه ستا ته چې دی دا ګوډ چې دی هغه ته پروډیوس کې ته چې دی هغه سپلای کې او سو کسان او زر کسان نور هم سپلای کوي نو بیا ستا په مارکیټ کې پاور نشته چې ستا په مارکیټ کې پاور نشته نو بیا چې دی ته مطلب پرایس ډسکریمینیشن چې دی هغه نشي کولی مطلب دا چې دویم کنډیشن چې دی هغه زموږ سره د مارکیټ پاور دی چې یو کس چې دی هغه پرایس ډسکریمینیشن کوي چې دا سره مارکیټ پاور هم وي from an economic point of view however this goes much too far price discrimination also occurs in sectors that are clearly competitive on a large number of indicators مطلب دا چې پرایس ډسکریمینیشن چې دی په داسې حالات کې هم کېږي چې کمپیټیټر وي چې هغه چې زموږ سره کمپیټیټیو وي په څه انډیکیټرز کې مطلب څه انډیکیټرز دي داسې چې دا زموږ سره پرفیکټلی کمپیټیټیو دی the fact is that a certain degree of control over price already occurs if not all the conditions of the extreme model of perfect competition are satisfied مطلب کو فرض کړه د پرفیکټ کمپټیشن ټوټل کنډیشن چې دی هغه نه سټیسفای کېږي نو بیا چې دی د یو انډیویډول سره د یو پروډیوسر سره مې بي چې د هغه سره مارکیټ پاور وي are satisfied in practice in other words when a provider is not a price taker چې کله پرووایډر چې دی د پرایس ټیکر نه نو د پرایس ډسکریمینیشن کولی شي خو که فرض کړه د پرایس ټیکر و د به هغه پرایس علی کم چې مارکیټ سیټ کړی دی نو بیا چې دی د پرایس ټیکر نه دی بیا چې دی هغه څه کوي د بیا پرایس ډسکریمینیشن کولی شي
او که فرض کړئ پرایس ټیګر وي نو بس دغې صورتحال کې دی بیا نشي کولی پرایس ډسکریمنیشن مطلب دویم کنډیشن دا چې د سره اکنامک مارکیټ پاور وي. دویم کنډیشن دا دی distinguishing between different consumers چې consumers چې دی پای کې د distinguish کولی شي، پای کې د difference چې دی کولی شي. A provider must be able to distinguish between different groups of consumers who are asked to pay different prices. مطلب ته د خلکو نه different prices چې دی هغه ask کې او چې پای کې څه differentiation کولی شي او که نه شي کولی. This also applies to schemes that are based on self selection, that is in the case of schemes where consumers state their preferences for a particular price proposition from a number of alternatives. मतलब the number of alternatives چې دی هغه دغه ګډ select کوي. But with these schemes, a provider must also be able to make some assessment of how many consumer will choose particular proposal. मतलब څومره consumer چې دی هغه به چې دی choose کوي دا proposal. نو مطلب د دریم condition دا دی چې دی different consumers کې چې دی هغه distinguish کولی شي based on the place چې مطلب د یو ځای د بل ځای خلک یا چې دی هغه مطلب څنګه چې وابډا چې دی هغه کوي چې مطلب دا کمرشل یوزز دپاره دی، دا چې دی هغه د کمرشل یوزرز دي هغه څنګه ډسټنګویش کوي کمرشل یوزرز اینډ ډومestic یوزرز. دا څه دی دا ډفرنس دی بټوین د کنزیومر. چې یو کس د کمرشل یوز دپاره اخلي نو په هغه باندې بجلي ګرانه خرڅوي، چې یو کس چې د ډومestic یوز دپاره اخلي نو په هغه یې ارزانه خرڅوي. نو مطلب د وابډا از ډسټنګویشنګ بټوین د کنزیومرز. نو مطلب دا چې دریم کنډیشن دا دی چې د کنزیومرز په منځ کې خلک څه کولی شي هغه ډسټنګویشنګ چې دی هغه کولی شي. څلورم چې دی هغه لیمیټډ ریسیل پاسبلیټیز دي چې د ریسیل پاسبلیټیز پکې کمي. ځکه که فرض کړه د ریسیل پاسبلیټیز پکې نو خلک به یې کم ارزان اخلي او دوباره به یې ګران ریسیل کوي، لهذا هغه ډفرنسز چې دی هغه به ختم شي. A final condition for price discrimination is that consumers or specialized parallel traders do not conduct business between themselves to take advantage of price differences. मतलब the price differences نه بدی په خپل باندې فائدہ نشي اغسته. For example, by buying products in low price location. मतलब ته یو دوه لوکیشنز دی پای کې یو چې دی پروډوسر په یو کې ارزان خرڅي په بل کې ګران خرڅي. نو دا یو کس چې دی په ارزان کې اخلي او په ګران کې به ریسیل کوي، لهدا هغه ډیفرنسز به ختم شي. For example, by buying products in low price locations and selling them in high price locations, a provider must be able to prevent or limit this resale possibility. نو مطلب دا دی چې دا resale possibility چې دی دا څه کول دا limit چې مطلب resale possibilities چې دی هغه پکې کمی. نو مطلب زموږ سره condition sometime question راشي چې what is price discrimination, describe the conditions for price discrimination. نو مطلب تاسو ته بیا price discrimination define کړئ او دا هغې ورته بیا دا څلور conditions چې دی هغه ورکړئ چې control over price دی، economic market power دی، distinguishing between different consumers دی او limited resale possibilities دی. Next way زموږ سره دی incentive for price discrimination. An important observation is that if the three above mentioned conditions are present and regulatory bodies do not forbid it. مطلب دا دی یو important observation دا چې کوم three conditions چې دی هغه مونږ ورکړل خو فرض که هغه fulfill کیږي او کوم regulatory bodies چې دی ګورنمنټ چې دی هغوی منع کوي نه. A firm always want to apply price discrimination. نو firm چې دی هغه price discrimination کول غواړي ځکه چې through price discrimination به هغو ته profit چې دی هغه ډیر کیږي. Price discrimination leads to at least as much profit as under uniform prices. مطلب price discrimination still کیږي د profit چې دی هغه کیږي. After all, uniform prices can always be chosen under price discrimination, but this is not possible the other way around. In other words, the requirement of uniform prices forms an additional restriction in the case of profit maximization by a firm and can therefore only lead to less profit. मतलब uniform prices چې کوي هغه profit less کوي. لکه مې وی چې ته په یو ځای کې لږ profit کوي په بل کې به ډیر کوي. چې کله یونیفارم پرایسز شي نو بیا په دواړو کې چې دی هغه تاسو لږ پروفیټ کیږي، لهدا ستا پروفیټ چې دی هغه بلس شي. نو مطلب دا چې یو پرایس یو فرم چې دی چې کله هغه دا دوه درې کنډیشنز چې دی هغه فلفل کوي او ریګولیټري باډیز چې دی هغوی نه فاربټ کوي هغوی نه منع کوي نو دی به خامخا چې دی هغه پرایس ډسکریمنیشن کوي فار د پرپز چې دی ستیل وکړي پروفیټ وکړي. صحیح شو. بیا زموږ سره پرایس ټایپس اف پرایس ډسکریمنیشن دي. Traditionally, economic literature distinguishes the following three categories as price discrimination. زموږ سره three categories دي د price discrimination. یو زموږ سره first degree price discrimination دی، یو چې دی هغه second degree price discrimination دی او بل چې دی هغه third degree price discrimination دی. اول راځو first degree price discrimination ته. This is so called perfect price discrimination. دی د perfect price discrimination هم وایي such that every consumer is charged their exact reservation price, the maximum price that the particular consumer is prepared to pay. मतलब په دې کې څه کیږي
consumer نه څه price اخلي reservation price دی اخلي reservation price څه ته وایي reservation price is the price